تاسو د احنافو عقیده دا ده، د اهل سنت عقیده هم ده چې الغیب عند الله، خدای ته دي غیب شیون علم ده. اما چې الاسمان څه راځي دا څه بعید خبر نه ده. اوس الاسمان نه موږ تاسو ګورو چې موږ تاسو په سر باندې واوره راوري دي، موږ تاسو په سر ګلی راوري دي، موږ تاسو په سر باندې باران راوري، یا په مخکینیو امتونو باندې عذاب راغلی ده، تیږې هم راوریدلی دي، یا په مخکینیو امتونو عذابونه راغلي، توپانونه هم راغلي دي. نو دا کومه بعیده خبره نه ده. السلام علیکم. مهرباني. الو. مهرباني. الو. غږ دوره. هو. نو دا څه لري خبره نه ده، خو بس هدف دې نه ده د دې ټولو شیونو نه چې دا دنیا نړېدونکې ده او دا دنیا ختمېدونکې ده. هر هغه څوک چې د پښتو تلویزیون د دارالافتاء خپرونه ګوري هر ځای کې یاستئ، نو دې موږ درته پیغام داده که تر نن پورې تاسو نه د خدای په عبادت کې سستي شوي وي، نو کوښښ وکړئ چې سر له ننه توبه وباسي. داسې کلکه توبه وباسي لکه د نر توبه، دا معنی چې بیا هغه کار ونه کړي، یا داسې توبه وباسي لکه د پښتانه پښتون چې یوارې سر وکړي چې دا کار نه کوم بیا یې نه کوي، او که یوارې وایي چې کوم بیا چې سر هم پیځي کوي. نو یا د پښتانه غوندې توبه وباسي، یا د نر غوندې توبه یې وباسي چې بیا دې بد عمل ته ورنه ګرځي. کنه ران یې بس مټې بډ وي او ملایې وتړي، د جامې مونځونه کوي د نر غوندې، او سنت کوي، یا نفل ورسره کوي، د قرآن کریم تلاوت کوي. که تلاوت منه یې زده، دا مونځ خو م شکر ده زده، دغه عیناتو عین کل ولا خو م زده، دغه بس پکې وایي او ډېر مونځونه کوي، او چې دغه چې وزګار یې قل هو الله شریفه وایي، له اول نه تر اخره پورې بسم الله په سر کې وایي، بعض اتي مزې کوي که مړه سیم اتي مړه نه یو په داسه باندې ګرځي چې مړه سي سترګې م پټې کړلې جنت ته به ځي انشاءالله. السلام علیکم. السلام علیکم. مهرباني. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مولوی صاحب سره مې داسې وایه چې دغه د کله چې مسافري سړی او په مسافر کې د مونځ دې نه قضا شي، آیا هغه دوه رکعته مسافرانه به راګرځوي یا دی به څلور پوره مونځ؟ نوم دې څه؟ نوم مې حیات الله دی، غزنی دې. حیات الله؟ بله صاحب. له غزني نه؟ بله بله. ښه، بله پوښتنه خو نه لرئ صاحب؟ یوه پوښتنه مې دا ده مولوي صاحب، چې تاسې خپرونه کې یو څه نظر ورکړی و چې دغه لیورز ځینې زنانه باید چې خپل مخ پټ کړي، او د حج په مراسمو کې زنانه باید چې مخ پټ نه کړي، آیا زنانه د پاره ایجاب ضرور ده یا د مخ پټونه؟ دا داسې کې یو معلومات مې وغوښت. بله پوښتنه خو نه لرې؟ مننه صاحب، خدای پامان سي، خیر سي. نورونو بس تکړه سي، مونځونه کوي او درسونه کوي، او په تېرو کړو ګناهونو باندې توبې وباسي. یوه ورځ یو ځای ته تللم چې ګورم دا ټول د کمپیوټر ممپیوټر والا ځوانان سره ناست و، دا دې زماني والا هغه ډېر سخت پرې پوهېږي، هوښیار خلک دي، ډېر تکړه یې ماشاءالله. نو دا ځوانان ټول دغه 50 کلن او یو شپاره شپږویشت کلن او دېرش کلن داسې و، چې کتل مې ټول داسې رنګونه تښتېدلي، ولې څه پېښه ده؟ وایي په انټرنیټ کې مقاله راغلې ده چې اته کاله بعد قیامت روان ده. دا خو ډېر وخت یې درکړی، اته کاله خو ډېر وخت ده. انسان خو نه ګرنټي نه لري، نه ګرنټي لري، څه پته لګېږي؟ کېدای شي اته ساعته وروسته بنئ، اته منټ وروسته بنئ، اته ثانیې وروسته بنئ. السلام علیکم. کور دې ودان، څوک له کوم ځي؟ عبدالمطلب صاحب، مهرباني وکړه. مولوی صاحب، ما یو پوښتنه درته کوله، دا پنځه وخته لمونځ دی، دغه هر لمونځ مثلا د سهار د کوم پیغمبر کړی، اول وار د ماسپښین د کوم پیغمبر کړی، د مازدیګر د کوم کړی، دغسې یو سوال یې ورته کړی چې دا راته بالکل میں واقع صحیح من نہیں جاتا.
نو خلکو چې ورختا او چې د کلمات کې به تر روان ده و ساغه ده تاسې به خیره نږدې کې دي خلکو را نږدې کنو دا دی هغو خلکو چې هغوی داوی د دین کوي او د یهودیت په نوم یا د نصرانیت په نوم یا د عیسویت په نوم باندې او اوس دوی ته دین نه ده ورپاتې لا دوی ته راهبان او پنډتان او مندرونه کلیسای ورپاتې دي د خپل ځان سره چې کینې سوچونه کوي چې راځه دا خبر وکړه خلک به دې لږ قبول کړي او راځي دا خبره وکړي خو دوی غریبان باندې ګرم نه دي څه خبره شیطان مشورې کې ورکړي خو هغه د خدای فیصله هغه رقم نه وي نو ذاتې دوی هغه یو وخت کې وایي ویلي وو چې په 2003 کې په 2001 کې به قیامت راځي بیا وایي چې د ملک ادارې پوښتنه ترې وکړي ستا خو داسې ویلي وو کوم نجومي وایي هغه ورته چې څه تخنیکي عوارض راپېښ شول ښه نو اوس دې خلکو اوس نورې پلمې نشته څه به وایي. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. خوشحاله که څوک لکم جی؟ محمد نعیم د لوګر ولایت څخه. محمد نعیم صاحب مهرباني. زما پوښتنه دا ده چې دا غاښونه خراب شي او بیا ډاکټر ته ورشي هغه پوښتي چې کوم نقصان راځي که نه راځي دی او داسې یا د غسل ترتیبات باندې. خمانه نه عزت من خیر سی ابا خانه دی وینو تر اوسه پر تم غلای به زم غلای مونږ زکه باج خلکو پاډی کې کر سر پر ګدو چی کله شغه دوه پختنه ګولې نو تم زه تی غلای به ما مې چې زت نه وین واډی کې ما پر کړه لبا خانه دی وخل رو حد سو که خیر به بر سر پاډی کې شه مو نه سر. نو محترم ورونو قدرمنو لیدونکو بس انسان خامخال دی دنیا نه تون کیدا مخکې دا خبره مونږ کړې و چې د نړۍ کافر او يهود او نصارا او د دوه خبرې حتی د فرعون له زمانې نه تر دې دمه پورې د موسی علیه السلام په زمانه کې ډېرو خلکو نه منله چې مرګ به څنګه راځي آیا مونږ به مړ کېږو. سورة نازعات کې ټول واقعا راغلې ده که نه نو کله چې به مړ کېږو بیا به بېرته مونږ راګرځو. السلام علیکم. بل السلام علیکم. مولای تاسو څنګه جوړ شکر مهرباني مهرباني مولای صاحب مولای صاحب یو څو سیستم ما کوم تاسو لري کار سبا څنګه دی نن دې چې شي دا لکه موږ نه خبره کوي ورور را سات موږ هم دا یو خبره کوو دیلانه مې نن ورځ راځه څنګه دا پښتنه دی واره کړی د جیلان صاحب بله پښتنه دې سبا ته کوه پوښښ کوي چې یو پښتنه کوی د بل چا وخت هم مانیسي ځکه چې داسې نه ده چې خپرونه یو مونږ تاسو دپاره دی که ډېر خلک حق لري چې هغوی همدغه وخت هڅه کوي تر څو نو کله چې پښتنې کوي یو چې په اړیکه کې شو شل پښتنې وکړي په دې کې مشکله نشته اما چې دوه واري د بل سړي وخت ونیسي نو دا به یو څه له تقوا او عدالت نه لرې خبره وي. خادر نو قدر منو خبر بیرته را ټولو چې د ډبر ودی کې سو خبره ده نو مخکینه یو هغه پېچلا قمر په هاني چې ورته ویلو ستوري په هاني ورته ویلو دغه لنډه ده چې ساحران او نجوميان ورته ویلي هغه به هم دا کیسې کوي او خلکو ته به ډارا شو نو تر اوسه پورې خود څه نه دی او کرا هم شي موږ وایي چې ناممکن نه دي خو ځکه په دنیا ځمکه ته اوس چې سړی فکر کوي د ځمکې سر ته او دې خړې کورې ته په دنیا کې داسې چې تاسو تصور وکړئ داسې ګناه نشته چې د دې ځمکې په سر باندې اوس نه کېږي حتی که له تصور نه لوړې ګناهونه اوس نن سبا کېږي. شیطان غریب هم حیران ده چې د بلا زمن یې یاره خو نه پیدا کېږي دومره تکړه یې چې دغه ګناهونه چې تاسو یې کوئ زما بیخي ورپام نه ده. نو په دنیا په سر باندې داسې عملونه روان دي او داسې کړنې روانې دي چې که د دنیا نظام مونږ ته د شپږو میاشتو دپاره راکړل شوی نو شاید چې دا به ټول مونږ درهم برهم کړی وي خو دا خدای جل جلاله رحیم او کریم ذات ته چې د رسول پاک صلی الله علیه وسلم سره ژمنه کړې چې تا په امت باندې به زه درې عذابونه نه راولم چې یو خصب د ژوندي خښېدل او بل مسخه ده. نو د رسول پاک صلی الله علیه وسلم سره الله دغه وعده پوره کړې کینې مونږ د دې ډېرو غټو
عذابونو وړیو چې په موږ باندې راشي، خدای دې خدای کرم او احسان ده. نو کرا هم شي کوخه کوي چې او داسمي او منځم کړی وي او په داس باندې یو ژبه مونږ خدای په ذکر لمده وي، دور دی پاک ډیر ډیر وایي او قل ولا شریف په ډیر وایي سره بسم الله نه اول سر کې بسم الله وایي، بیا نو ذاتي مزه کوي کوم څه هم خو مسلمان خو به مړی. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم. څوک لکم جی؟ محمد زمان صاحب مهربانی. بل افتن لدي ناجوز ناشم داشم طبعا خلي اقول له تونس خامون نشا سيب لدوبيني علي كاني ولي ويو ما شمو چي پا موتر هو اهل شي و بيا نو روستا شرش پا مل شو نو سكت نو مترم اولا لكتا سنگو ولي باجي علماء وايي چي شپیتر روجه بنیسی چي دا اغا قریبا تقوا ته خبره ده. نو شپیتروژي هم ډېرې سختې نه دي، ځکه قتل شوی ده سبب او عامل یې همدای ده. نو په کار ده چې د ډېرې تقوا له مخې نه یې وکولی شي، هم که یو څوک وسې نه لاره توان یې نه لاره طاقت یې نه لاره، بیا همغه د غنم او د جوارو وربشو خبره چې تا اورېدلې ده همغه ښه خبره ده. خو افضل خبره دا ده چې الله جل جلاله په خپل معزز کتاب کې فرمایي چې کله لچانه قتل خطا وسی نو هغه به شپېته روزي متتابعین پیوسته نیسي، او سره له دې پیوستو به الله جل جلاله نه به مغفرت او بخنه هم غواړي. نو مغفرت او بخنه هم له خدای جل جلاله نه غوښتل پکار ده، او همدارنګه د خدای جل جلاله ته ژړا هم پکار ده چې له انسان نه یو جرم صادر شوی ده په خطا باندې. نو خطا هم که خدای جل جلاله یې یوارې پښتنه وکړي نو شاید چې د خطا هم پښتنه وکړي. وایي زموږ تاسې بعضې خلک دي چې داسې مثال ده لکه یو ماشوم په لار روان وي، پیالې په لاس کې وي، درب وي، غورځي، خو هغه په خطایي کې ترې غورځي، بیا پلار یا مور وروسته څاپېډې ورته بندې کړي، هغه هسې هم غورځېدلي، یا پیالې ماتې وي، یا چای توی کړی وي، یا اوبه ترې نه توی شوي، خو دوی بیا هم هغه کار ښه ورته ښکاره نه شي، نو بیا هم دوی رانیولې وایي مه کوئ چې بیا آینده داسې ونه کړي. هغه خلک ټوکه کوي وایي ښه دا اړیکه به واخلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. علیکم الله هم خوشحاله که څوک له کوم محمد طاهر خان یم د خوست. محمد طاهر خان؟ بلې. کوم ځای نه؟ طاهر د خوست ولایت. خوست شریف نه. ښه مهرباني. ملک صاحب زه پوښتنه لرم چې په کوم ځای کې عمل نه وي هلته د جمعې لمونځ کېږي او که نه؟ څنګه ده ګرانه؟ کوم ځای کې چې امن امنیت نه وي هلته د جمعې لمونځ کېږي او که نه؟ شیخه بله پوښتنه لرې؟ نه بله پوښتنه نشته. لر په مخه دې ښه ګرانه عزت بنسي. نو د تقوا خبره همدغه ده چې سړی پکې څه شي وکړي، روژې ونیسي، پیوسته یې ونیشي، نو دا کومه ستونزمنه خبره نه ده. او که نه نو هماغه بله خبره، خو هغه د دې حالت باید چې ډېر ضعب ته رسېدلی وي، او هغه سړی مجبوریت هم ولري، نیولی هم نشي. الله دې رحم وکړي، خدای دې په ټولو باندې احسان وکړي. السلام علیکم. د لمباس چا سره غږېږم؟ مهرباني مهرباني ما سره غږېږه، پوښتنه یې کوم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. عزتمن سي څوک له کوم دي؟ مهرباني. محمد ولي هم دي دوزې ولسوالۍ نه. محمد ولي صاحب مهرباني وکړه. یو سوال به کوم له څنګه دی؟
بس منګه خو ناسم دغه ته سم جواب چې درته پیدا کو انشاء الله. هغه مولانا صاحب دلته یو سوال راغلل.